اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. خوگو کتر تو دی وقت کی دا سیدو شریف اسپتال چی دے کم لیپ چی دے پاری کی موجود یما، او یو مریض تماشیل او دا غل راغل او ما او پاری کی دا لیپ اپریٹر چی دے ساسو سلامنا اکبر علی دا سر ملاقات شنو یار ماوی سیدو شریف اسپتال چی دے دا دیر زیاد لکا منگ چی گورو چی ردا یو خاص سہولتونه بکی دی او هغه سہولت د نور سہولتونه علاوه دلته کې چې دی د دغه هم دی د پدې کې لپ چې دی د عام خلکو د فار چې دی هغه هم اپریټ کیږي. نو د سنام دی وخت اکبر علی سره خبرې کو چې اکبر علی پدې باره کې سوې چې اکبر علی خان درته وایي چې سو میاشتونه اپریټ کې دا دغه مطلب لکه خلکو ته سمره فائدره او خلک پدې کې د ورځې سمره شټونه دي تاسو کې سونه کسان کار کوي. بسم الله الرحمن الرحیم، السلام علیکم. وګورم دغه د سیدو هسپتال له زموږ پدې کې اوس پوسټ جاب شې ده او دا چې دی دا وګورم چې زموږ وفي د خیره دا دول لیپٹونو سٹارٹ یو کرونا لیپٹ سٹارٹ یو عام لیپٹ دی عام مریضان دا پارا او دی باندې چې دی مونږه اتا کسان په دول لیپٹونو دی او دا لیپٹ چې دی دا 24 غنټه سٹارټ یو او مونږه خپل ډیوټي چې دی هغه خپل پوره پوره کوشش کوو چې هم پوره پوره خپل ډیوټي وکړو. او په دوه کې مونږ تاسو وخت تل چیرې اکبر علی چې دی اغا چی دے اغا دل دکی پا لپ کی موجود دے او ما سره خبر اکڑی کم چی تاسو سره دل دکی اغا معلومات و اغای شیئر کرل دا تاسو گور گور وست چی دے نو هم یو ملگره را ننو تو دے هم زما بخیل مریض یا سوک بئی لگا سوک دی برا یو مریض دے آسا پا کم یو داگا کی دے تل پلور کې ده نو څنګه په سیدو هسپتال کې د لیفت څنګه خوښ شو خوښ نشو او دې څه په نظر باندې ګوري؟ نو ماشاءالله ډېر سہولت پکې پیدا شوی دی خلکو ته. الله دې دا ډېر زیات وکړ دی. نن د پکې سفر ډېر زیات دی، کم سی کم 15-20 او دا لیپ چې دی نو لکه دا ډېر سہولت دی پدې کې. ښه، خوږو کتونکو تاسو وکتل چې یو بل ملګری چې دی هغه هم په دې لیپ کې سفر کوو، هغوی چې یاره دا چې دی موږ ته ډېر زیات د دې چې دی فایده ده او تاسو دا ګورئ چې یاره دې سره سره نور هم دغه چې دي دا کم مریضان چې دي یا کم دغه چې دي هغه دلته کې د هغوی د لوایقین چې دي دا ګورې اوس دا شپږته کسان چې دي نور ننوتل او دوم دا وایي چې یاره مختلف واډونو ته مختلف کم دغه چې دي هغې ته ځي راځي سرجیکل. نو تاسو وکتل چې یاره دا ډېر زیات لکه خلکو ته فایده لکه چېرته کم دغه ته ځي آخري ته سرجیکل ته څوک بیمار دي؟ مختلف کم اٹینڈنس چی دی مریضان یا کم دغه چی دی اغه دل کم ډیر زیات وی چیر دار فائدې دغه ته نو دا یو معلوماتي ویډیو ام استاف سره شیر کول او چې استاف سره پدې باندې خبرې وکړو او دل کې چې کم خلکو ته سمره جدید سہولت چی دی د لپ شکل کې هغه موجود دی. نو زما خپل خیال چیر دا یو ښه قدم دی د صوبای حکومت چې خلکو ته دا سہولت دی.